السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما نوم محمد عباس دی او زه به تاسو ته ټیچ کوم د کلاس 5 انګلیش سبجیکټ. راځئ چې سټارټ واخلو. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره په انګلیش کې ټوټل 14 یونټس دي چې په هغه کې اولنی یونټ د پیشنس په نوم باندې دی. د سبق شروع کېدو نه مخکې تاسو ته یوه خبره وکړم. کله چې موږ یو نوی سبجیکټ شروع کوو نو په هغه کې د دغه سبجیکټ ډیفینیشن په اوله کې کوو چې په دې کې موږ څه سټډي کوو. فار ایگزامپل ساینس کې موږ وایو چې په دې کې موږ د نیچر سټډي کوو، یا سوشل سټډي کې موږ وایو چې په دې کې موږ د سوسایټي سټډي کوو. ډیفرنٹ سبجیکټس دي، خو په اردو یا په انګلیش کې به تاسو د دې ډیفینیشن نه یې کړی. وجه دا ده چې دا زموږ سره زبانونه دي، خو صرف په دې لیول دومره یاد ساتئ چې انګلیش دا د نن نه 1400 سال مخکې یو لینګویج جوړ شوی و، او دا د جرمن او د ډنمارک څخه خلک امریکا سایډ ته تللي وو. هلته بیا دوی یوه قبیله آباده کړه چې هغه قبیلې ته انګلو ویلی کېدو. دوی ډیفرنٹ مختلف زبانونه رایوځای کړل، فرینچ او دغه شانتي لیټن او ګریک او جرمن، دا زبانونه یې رایوځای کړل او یو بل زبان یې جوړ کړو چې هغې ته انګلیش ویلی کېږي. راځو خپل سبق طرف ته. اولنی زموږ سره یونټ دی پیشنس. پیشنس ویلی کېږي صبر ته. اول به مونږ په دې کې ریډینګ کوو، د ریډینګ نه بعد به بیا مونږ د هغې مینینګ هم کوو، او تاسو ته په لاست کې مونږ په یو پیج باندې ورډز مینینګ هم درکوو. Everyone in the world needs some inspiration. We get inspired and make someone our role model or ideal to be followed. In the same way, I have my own role model too, who is none other than Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He sallallahu alaihi wasallam is the only personality who is complete in all aspects. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was called Sadiq and Al-Amin for his honest nature. He sallallahu alaihi wasallam always spoke the truth without considering the consequences. راځو مینینګ طرف ته. ایوری ون ویلی کېږي هر یو ته، ورلډ دنیا ته وایي، نیډ ضرورت ته وایي، سم ویلی کېږي څه نه څه یا لږ، انسپایریشن ویلی کېږي متاثره کېدل ته. د دې جملې معنی دا ده چې هر یو ته په دنیا کې د څه نه څه متاثره کېدلو ضرورت وي. وی زموږ دپاره استعمالیږي ګیټ حاصلولو ته وایي، انسپایرډ متاثره کېدلو ته وایي یا اثر ته وایي، میک جوړولو ته وایي، سم ون یو څوک، ون پکې راغلی نو یو پکې وایي. اور زموږ دپاره استعمالیږي رول ماډل، نمونې ته وایي یا آیډیل. دا دواړه د یو بل سینونیمز دي، د دوی مینینګ سیم دی. رول ماډل یا آیډیل هغه شخصیت ته وایي یا هغه انسان ته وایي چې هغه یو کامیابي انساني او د هغه عادتونه خلک خوښوي او خلک وایي چې زه د ده په شانتې جوړ شم. فار ایگزامپل ستاسو په کلاس کې به ډیفرنٹ واړه وي، مختلف هلکانو به دا سوچ وي چې څوک کرکټ کوي هغه به وایي چې زه د بابر اعظم په شانتې جوړ شم یا د نسیم شاه په شانتې جوړ شم. که څوک سبق وایي او یو ساینټسټ جوړیږي وایي چې زه د ډاکټر عبدالقدیر خان په شانتې جوړ شم. دغه شانتې څوک په اسلامیک سټډي کې تکړه نو هغه به وایي چې زه د ډاکټر ذاکر نایک په شانتې یو اسلامیک سکالر جوړ شم. مختلف د خلکو رول ماډل وي، نو دغه خلکو ته بیا رول ماډل ویلی کېږي. فالو وایي پیروي کول، یعنی د هغوی عادتونه په ځان کې راوستل. د دې جملې معنی دا ده چې مونږ هم اثر اخلو او جوړو یو څوک خپل رول ماډل، خپل نمونه جوړو چې هغه مونږ بیا فالو کوو، مونږ د هغې پیروي کوو، د هغه عادتونه په ځان کې راولو. ان د سیم وی هم په دغې طریقې سره، سیم وی یو شانته، وی طریقې ته هم وی او لارې ته هم وی. I have my own role model too. دغه هلک دا کوم چې قصه کوي دا وایي هم په دغې طریقې سره زما یو خپل رول ماډل هم دی. اون ویلی کېږي خپل ته. ټو د آلسو دپاره استعمالیږي هم. هو از نان ادر چې هغه بل څوک نه دی دین حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه علاوه. دین ویلی کېږي علاوه ته. He صلی الله علیه وسلم is the only personality. اوس محمد صلی الله علیه وسلم یادی چې هغه یو صرف یا یو واحد شخصیت دی. who is complete in all aspects چې هغه په هر یو پهلو کې مکمل دی. کمپلیټ وایي مکمل ته، او اسپیکټس وایي پهلو ته، یعنی پهلو دی ته وایي چې اخلاق ځان یو پهلو دی،
دغه شانتي معاملات د خلکو سره دا ځان له یو پهلو دی، عبادت ځان له یو پهلو دی. نو محمد صلی الله علیه وسلم په دې ټول عرصه کې چې کوم دی کمپلیټ دی. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was called Sadiq and Al-Amin او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته به اواز کولی شو، خلکو په دې رابللو. په څه نوم باندې؟ په صادق باندې. صادق ویل کېږي رښتوني ته. and الامین او په الامین نوم باندې. امین ویل کېږي امانتدار ته. د څه د وجې نه؟ for his honest nature، د هغه د ایماندارۍ د فطرت د وجې نه. نیچر وی فطرت ته او honest وی ایماندارۍ ته. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم انتهایی امانتدار انسانو او یو ایماندار انسانو. نو د هغې د وجې نه په خلکو دې ته صادق او امین ویلو. He صلی الله علیه وسلم always spoke the truth. او محمد صلی الله علیه وسلم یادی چې هغه به همیشه always وی همیشه ته spoke the truth ویل به رښتیا. truth رښتیا ته وی. spoke وی ویلو ته د speak second form دی. without considering the consequences. without ویل کېږي بغیر، considering ویل کېږي غور کولو ته، فکر کولو ته. consequences ویل کېږي نتیجې ته، result ته ویل کېږي. نو محمد صلی الله علیه وسلم به همیشه رښتیا ویل، د هغې په نتیجې باندې به غور نه کو، د هغې نه بغیر به دا ویل. د دې مطلب دا دی لکه کله چې به د محمد صلی الله علیه وسلم په رښتیاو کې نقصان هم و نو هغه به ویل، او که فایده به وه نو هم به ویل. دې ته به یې نه کتل چې په دې کې زما نقصان دی یا فایده ده، د دې ریزلټ ته به یې نه کتل. د دې مثال داسې دی لکه فرض که ستا نه څوک تپوس وکړي، پلار یا ټیچر درنه تپوس وکړي چې تا مونځ کړی دی د سهار او تا مونځ نه یې کړی، نو ته به سوچ کوې که زه ورته اوس ووایم چې ما خو مونځ نه دی کړی نو دا خو به ما ووهي، نو ته ورته هېڅ دروغ وې. نو محمد صلی الله علیه وسلم به داسې کول که چېرته به پکې د هغه نقصان هم و، که هغه ته به پکې سزا میلاوېده، که څه به مو که د هغه پکې څه نقصان هم کېده، محمد صلی الله علیه وسلم به دروغ نه ویل. دا و نننی لیکچر. په بل لیکچر کې بیا مخکې سبق وایو. السلام علیکم.